صاحب د قصیدې برده یو ډېره مزېداره قصیده جوړه کړې ده نعت هغه بیا کې قصیده ورته وایي اشعار دي شعرونه دي مونږ خلک ورته نعت وایي مزېدار ټول د پیغمبر علیه السلام صفتونه دي د نبي علیه السلام د معجزو ذکر دی پکې چا ته تپوس وکړه چې تا د نبي علیه السلام دا نعت څنګه جوړ کړو هغه په جواب کې لیکي چې ما د نبي علیه السلام دا صفت او دا نعت په دې جوړ کړه چې یو زمانه کې ما د یو بادشاه صفت جوړ کړو پخوانو شاعرانو به د بادشاهانو صفتونه ما د یو بادشاه په شعرونو کې مدح یو قصیده یو صفت لیکلی و نو چې دغه بادشاه له ورغلم او ما ورته هغه شعرونه وویل نو هغه راته ډېر لوی انعام راکړ د بل بادشاه مې بیا ولیکله هغې بادشاه له لاړم او مې چې بیا صاحب ستا یو صفت لیکلی دی واوروه هم یې واوروه هغه هم ډېر لوی انعام راکړ نو ما به د بادشاهانو صفتونه لیکل او د هغوی دربار ته به تلم هغه به مې ورته اورو او پیسې به یې راکول په اتفاقا زه ناجوړه شوم او په دې خوشحال شو دواړه خپې مې شلې شو کټ کې پرېوت چې کټ کې پرېوتم په زړه کې مې سوچ کوو چې بنده خدای پاک دله شعر و شاعري درکړې ده ښه شاعر او تر اوسه پورې تا د بادشاهانو صفتونه ولیکل او د هغوی شعرونه دې جوړ کړه او بله پیسې دې پرې وګټلې راشه د خپل پیغمبر مې یو صفت جوړ کړه کنه د نبي علیه السلام مبارک په حق کې مې یو نعت جوړ کړه وی ډېر ښایسته مزېدار نعت مې جوړ کړه ښکلې صفت مې او جوړ کړه چې کوم قصیده برده یې لیکلې ده او اوده شو وی چې اوده شومه نو په خوب کې مې د دواړو جهانو مبارک سردار ولید دا مې جوړه کړه دا قصیده یو ځل مې اوده شو څوک ترې نه دي خبر اوس ځکه شل پروت یم په کټ کې دواړه خپې مې شلې دي فالج والد نبي علیه السلام مبارک مې په خوب کې ولیده وی زما متعلق د سنات جوړ کړی دی مې جاو صاحب دا خو د ډېرو بادشاهانو صفتونه کړي دي د ډېرو بادشاهانو نعتونه دې جوړ کړي دي زما دې جوړ کړی دی او صاحب اوس بېګا مې جوړ کړ واوروه ما وی ما نبي علیه السلام ته هغه ټول شعرونه واورو او قسم دی چې د پیغمبر علیه السلام په مخ کې ما هغه شعرونه به هغه نعتونه نو یو حضور پاک مبارک مسکي او خندلې او د خوشحالۍ نه به دا سر داسې راکړو سر مبارک به یې راکړو لکه یو سړی یو نعت وایي او نور خلک یې اوري او جوش کې راشي دا خلک دا سرونه ورته داسې راقوي د خوشحالۍ بشیر حفیظ صاحب جوی مونږ به د سرونه راکړو سر وی نبي علیه السلام مبارک خندل مسکي او سر مبارک یې داسې راکړو وی چې ما کله هغه نعت خلاص کړ وی پیغمبر علیه السلام مبارک خپل صادر کوز که د ځان نه یمني صادر په عربۍ کې یمني صادر هغه زمانه کې د یمن صادر ډېرې قیمتي به وي لکه اوس خلک د مختلفو علاقو صادرې وي او قیمتي صادرې وي هغه استعمالوي یمني اعلی صادر د نبي علیه السلام هغې د ځان نه کوز کو په ما د پاسه یې واچو انداستی نام زه خو دې اوس خوب کې چې سهار راویښ شوم ومې کتل د پیغمبر علیه السلام هغه صادر را باندې د پاسه پروت چې خوب کې را باندې کم اچولی د پاسه را باندې پروت په میخه پروت ډېر زیات خوشحاله شوم چې خپه مې وړه خو د خپې مې جوړې دي بلکل ټیکې خپې مې راغونډې کړې ټیک دي نه درد شته نه پالش شته نه شلتوب شته خپې مې کونې کړې د نبي علیه السلام مبارک صادر مې در نه توکه جوړ ډېر زیات خوشحاله شوم چې ګوره د بادشاهانو صفتونه به دې ګول پیسې به دې ګټلې او د نبي علیه السلام د یو نعت جوړ کړه پیغمبر علیه السلام د سره په خوب کې ملاقات وکړه صادر یې دغه قیمتي په تحفه کې درکړه خپې مې جوړه شوې د فالج نه وی زر مې اودس وکړه د سهار د مانځه وخت یو اقا صادر مې په ځان راواچول ډېر زیات خوشحاله یم کور خلکو رامنډه کړه څه چلو شو قصه مې وکړه چې دغه الله پاک جوړ کړم څه چلو شو مې لږ صبر وکړې مونځ رانه ځي دا مونځ کوم نو بیا راځه بیا به راته نوره قصې کوم اودس چې مې وکړو مانځه له راواچوم صادر مې ته وکړه زمونږ د علاقې یو لوی بزرګ دی په منډه را روان دی د لاسه کلک ونیو ودرېږه چېرته دی مبارک شه چې خدای پاک جوړ کړو چېرته دی مې چې مانځه له ځم پرې مې در مانځه وخت دی لږ صبر وکړه ما ته هغه نعت ووایه چې تا بېګا جوړ کړی دی هغه نعت راته ووایه چې تا بېګا د نبي علیه السلام په صفت کې جوړ کړی دی وی ما ورته ته پې څه خبرې ځکه چې ما بېګا جوړ کړی دی د شپې مې نبي علیه السلام ته په خوب کې اورلی دی هغې نه خو څوک خبر نه دي خو بېګا وجود شه یم تا ته څه پته لګي وی ولې ما ته پته نه ده چې بېګا ته نبي علیه السلام ته لوسته او هغه راته خندل او سر مبارک یې د خوشحالۍ نه درته راکاو زه نه یم خبر هم ډېر لوی بزرګ زه په هغه مجلس کې ناست وم شابه اول به ما ته دغه نعت وی د هغې نه پس ومانځه ده هغه نعت مې ورته وویل بیا جومات ته مانځلې لاړم نو پیغمبر علیه السلام متعلق چې څوک دا درود خو د پیغمبر علیه السلام صفت دی که د نبي علیه السلام نعت چې وی نو خو د نبي علیه السلام صفت پکې درود څه شی دی د پیغمبر علیه السلام صفت دا معنا چې د نبي علیه السلام متعلق دعا اللهم صل یا الله په نبي علیه السلام باندې رحمتونه نازل کړه پوره دعا دی وکړه یا الله سلامتیا پې نازلې کړه دعا دې ولا وکړه نو یا صفت کول او یا دعا نبي علیه السلام ته کول یا د پیغمبر علیه السلام په حق کې د رب العالمین د رحمت سوال کول نو درود شریف
چې څوک هم ووایي د پیغمبر علیه السلام صفت چې چا هم وکړه پیغمبر علیه السلام په الله خبروي او نبي علیه السلام پې خوشحالېږي هم. دا یاد وساتئ. بعضې خلک دې نعتونو ته هم بد وایي. نعت خو د نبي علیه السلام صفت دی او پیغمبر علیه السلام په خپل صفت خوشحالېږي چې زما د پلار څوک صفت کوي، زما د نیکه څوک صفت کوي، زما د رور څوک صفت کوي، زه پرې خوشحالېږم. نو چې د ښکلي پیغمبر صفت څوک وکړي نبي علیه السلام به پرې نه خوشحالېږي. زما چې ته صفت کوې زه به څونه خوشحالېږم. زما متعلق چې ته شعر جوړ کړې زما صفتونه وکړې زه به څونه خوشحاله شم. دقه رنګې چې د نبي علیه السلام صفت کې په هغې درود وی د دواړو جهانو مبارک سردار پرې ګورې خوشحالېږي. نو د درود شریف ډېرې زیاتې فایدې دي. نبي کریم صلی الله علیه وسلم د قیامت په میدان کې یو سړی به د هغه ګناهونه به یو تله کې واچولی شي او نیکۍ په بله تله کې دواړه به وتللی شي. نیکۍ به سپکې شي او ګناهونه به یې درانه شي. اعلان به وشي چې دا پلانکې سړی دا د جهنم ته روان شي. فرشتې به یې ونیسي او جهنم ته به یې روان کړي. الله دې مساتي. لکه غټ غټ زنځیرونه به یې په هغې به یې تړي او د انسان به هم دومره نه لکه را څومره چې دلته دی. د جهنمي سړي وجود دا به دومره وي چې یو غاښ به یې د احد د غر وبري، یو غاښ. او دونه به دې غټي دومره چې د ناستې دی چې کوم ځای کې دی کیني هغه به 48 میله د مکې مکرمې او د جدې په میانځ کې 48 میله مزل دی. دومره ځای کې به دې ناسته کوي، دومره غټ وجود به او په کوم زنځیر چې دې تړلی وي، په کوم زنځیر تختېدې خو نه چې خو دا تړي یې د هغه د هغه تذلیل پې کوي یا چې هغه بېعزتي پې وشي. وایي که د هغې زنځیر یوه کړی دې راوړه او د دنیا په یو غر دې کېښ او د نا دومره درنه ده چې هغه غر به خاورې خاورې شي. الله دې مساتي. نو به هر کیف دغه جهنمي اعلان به پې وشي چې جهنم ته یې روان کړي. وی آدم علیه السلام به د الله د عرش لاندې ولاړي او د جنت د پاڼې په شانتې شنې جامې دا که د کجورې د پاڼې په شانتې شنې جامې به یې چوي. نبي علیه السلام ته به آواز وکړي یا احمدو. د پیغمبر علیه السلام نو احمد هم دی محمد هم دی صلی الله علیه وسلم. راشه نبي علیه السلام به ورشي ویاله ستا هغه امتي جهنم ته روان کړی دی کسې امداد ورته رکوي هغه روان دی. نبي علیه السلام مبارک به آواز وکړي راوګرځوی دا سړی څوک د فلانکې د فلانکې هغه راویې فرشتې به نیغ به یې راکاږي جهنم ته نه به یې راګرځي. نبي علیه السلام بیا به آواز ورکړي فرشتو دا لږ راوګرځه د داسې یو نیکي ما سره پاتې ده. حساب کتاب یې وشو نیکي او ګناه وتللی شو خو یو نیکي پاتې ده دوباره ورسره حساب به کوو. فرشتې به یې نه راګرځي. نبي علیه السلام مبارک به بیا آواز وکړي چې فرشتو دې راوګرځوی د ده په نیکو کې یوه نیکي ما سره ده چې دوباره ول هغه نیکي او ګناه وتلي. بیا هغه فرشتې به ورته آواز وکړي چې ستا کتاب کې تا باندې چې کوم قرآن نازل دی په هغې کې دا آیت نازل دی علیها ملائکة غلاظ شداد لا یعصون الله ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون چې د جهنم کومې فرشتې دي هغه ډېرې زیاتې سخت دی لري زړه یې په چا هم نه نرمي او چې الله ورته څه حکم کوي د هغې پابندګي د الله د حکم نافرماني نه کوي. نو زمونږ زړه سخت دی زمونږ په چا زړه نه نرمېږي. مونږ ته چې الله څه حکم کړی دی د هغې پابندي به کوو. مونږ ته الله دا حکم وکړو چې دی جهنم ته بوځه جهنم ته به بوځو. وی زه څوک یم یو نیکي ما سره ده وی تا الله ته ووایه نو الله به مونږ ته ووایي نو مونږ به واپس د هغې نه پس به نبي کریم صلی الله علیه وسلم الله ته رجوع کړي چې یا الله دا پلانکې بنده دی د مو جهنم ته روان شوی دی او د دې یو نیکي ما سره پاتې راغه تللی شوې نه ده. دې فرشتو ته الله حکم وکړه چې دا سړی واپس نو الله به هغه فرشتو ته حکم وکړي چې دا سړی واپس را واپس به کړي بیا به یې راولي د میدان د هغه تلې سره خوا کې به یې ودروي. نبي علیه السلام به د دې له ستوري نه یو رکوټې پرچه راوباسي رکوټې غوندې کاغذ او دې سړي له به یې ورکړي چې دا ستا نیکو کې یو نیکي کمه ده او ما سره وه دا دې هغه نیکو کې واچوه. دا سړی چې داسې وګوري پیغمبر علیه السلام ته نو او به یې نه پېژني چې دا څوک دی. یو سړي وایي دا خو زما نیکۍ او ګناه تللی شو ګناهونه مې درانه دي ډېر ګناهګار یم او نیکۍ مې سپکې دي او په ما د جهنم اعلان یو ځل وشو دا دوباره بیا مې ورالولې دا رسوایي او دا شرموی مې دا به بیا زما نیکۍ او ګناهونه تللي کېږي نو په دې رنګوټې کاغذ څه کېږي دا دونه پوټې کاغذ اوس به بیا را باندې په دې 14 ځلې رقامه کې اوس اعلان به کېږي چې فلانکې د فلانکې زوی د جهنم ته دی نو دا خو یو ځل وشرمېدم بیا به شرموی. نبی علیه السلام به فرمایي چې خیر دی لږ صبر ته وکړه فرشتو ته به وایي چا به وتلی دوباره ونه بیا به یې هغه نیکۍ په یو تله کې کړي ګناهونه په بله تله کې ګناهونه بیا درانه شو نیکۍ سپکې شوې. هغه کاغذ به پیغمبر علیه السلام مبارک را واخلي او په هغه نیکو کې به وله واچوي بس نیکۍ به یې درنې شي او ګناهونه به یې سپک شي. دو د رکوټې پرځه سړی هم حیران شو فرشتې هم حیرانې شوې ځکه نیکۍ درنې شوې مخکې پرې د جنت جهنم اعلان شوی
اوس به اعلان وشي چې فلان کې د فلان کې دوی د جهنم په دې جنت ته روان شي دا سړی به ډېر زیات خوشحاله شي نبي علیه السلام د دې مخ مبارک نه به رڼا خېږي زر به رامنډه کړي د پیغمبر علیه السلام د تندې به ښکلوي لاسونه به وله ښکلوي ته یې څوک ته خو ما ونه پېژندلې زه خو د لوی غمه مصیبته خلاص کړم ما خو دا کوټې کاغذ دي په دې به د ماسو شي د جهنم نه دې بچ کړم او ته یې څوک چې تا دونه امداد ما سره وکړو دا کاغذ کې څوک چې دا دونه درون ودانې و کوټې کاغذ او زما پې نیکې درنې شوې نبي علیه السلام مبارک به فرمایي زه ستا پیغمبر یم هغه پیغمبر چې تا زه لیدلی نه یم او په ما دې ایمان راوړی نالیدلی زه ستا پیغمبر یم دا ګورې رونو یاد ساتئ مونږ پیغمبر علیه السلام نه دی لیدلی الله دې راته د قیامت په میدان کې په ښه انداز وښیي چې مونږ یې د جنډې لاندې یو مونږ ته الله وښیي الله دې قبر کې مونږ ته په صحیح طریقه چې مونږ مسلمانان یو نیک عمل یو الله راته ملاقات دا ولې یو موقع کې پیغمبر علیه السلام وفرمایل یاره ارمان که ما خپل رونه ولیدې افسوس تا خپل رونه که ما ولیدلې صحابه را مخکې وو د الله رسوله وایي موږ ستا رونه نه یو زموږ خو وینې که نه وایي نه تاسو خو مې ملګري یې ملګري مې یې رونه مې نشته صاحب څوک رونه یادی وی رونه زما هغه مسلمانان دي چې وروسته به پیدا کېږي زه به یې لیدې نه یم او په ما به ایمان راوړي الحمدلله نو ارمان که ما دغه خپل رونه ولیدلې نو موږ د پیغمبر علیه السلام ګورې رونه ویني او بیا زموږ د ملاقات ارمان کړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هغه سړي ته وفرمایي چې ته زه ستا هغه پیغمبر یم چې تا زه لیدې نه وم او په ما ته ایمان راوړی دی ډېر به خوشحاله شي دا سړی لاس پې به وله ښکلوي تندې به وله ښکلوي صاحب دې پرچه کې سو وی دا ستا هغه درود و چې دا به ما باید دنیا کې وی ما دله جمع ساتلي و دې ورځې له چې ستا په کار راشي دومره بهتر شی دی درود چې ته ووایې د درود فایده ګورې تا ته ده نبي علیه السلام ته که ته ډېر هم ووایې چې یا الله نبي علیه السلام رحمت نازل کې درود پې نازل کې رحمت پې نازل کې نو زما په وینا الله د پیغمبر علیه السلام مرتبه نه اوچتوي د هغه چې خپله کومه مرتبه ده هماغه ده د دې فایده ګورې موږ ته رارسېږي لکه ته بیټري دیوال ته ووایې رڼا دیوال ته وکړې نو دیوال په رڼا څه کوي هغه رڼا هغه عکس واپس تا په دې مخ را پرېږدي فایده یې تا ته ده د قرنګې د درود شریف فایده نبي علیه السلام ته نه رسېږي دا موږ ته را رسېږي او یو واقع کې راځي چې یو بزرګ دی هغه لیکي چې یو سړی په خوب کې ولید او دا سړی په قبر کې پروت دی تپوس دی کوي چې حال دې سړی وی الله وبخله هلکه ته خو ډېر زیات ګناهګار وی دا الله په څه وبخلې وی چې قبر کې څنګه کېښودی چوما او د دنیا دا لړمانان او ماران دا را په مخه شو او فرشتې سره دا ګرځونه دي او سټکي دا را په مخه شو وی مې چې غرق شوې تباه شوې اوس به څه کېږي ګیر چاپېره په دې قبر کې لړمانان او خاماران ماران تاو دي او فرشتو سره سټکي دي د اوسپنې غټ غټ راته ولاړ دي او د دې فرشتو د دې خولو نه او د دې سپېمو نه د اور لمبې خېږي وی مې چې الله ګیر شوې خدای څه به کېږي یو فرشته دې را مخکې شوه او ما نه تپوس کوي د قبر متعلق رانه تپوس کوي سوال رانه کوي ما نه جواب بلکل هیر شو چې څه جواب ورول دومره هیبت په ما راغی چې ما سره جواب نشته وی دې کې یو خشته شکل سړی راغی ډېر خشته مزېدار ښکلی او چې څنګه راغی د هغه فرشتې نه را مخکې شو او دا لاسونه یې داسې کړل دغه نورو د عذاب فرشتو ته چې مه راځې صبر شی کړه او لاسونه یې خواره کړل او ما ته مخامخ ودرېده هغه ته وایي تپوس دې کوه هغه ما نه د قبر سوال کو او د ښکلي سړي به ما ته وایي چا به دا جواب وله ورکوه ما به جواب ورک هغه به بل سوال کو د ښکلي سړي به ما ته وایي جواب ورکړه شا به داسې ورته ووایه ما به ورله جواب ورک هغه به بل سوال کو دغې خشته سړي به راته جواب وکړو ما به جواب ورک هغه فرشتو ته وایي ځې ده به عذاب نه ورکوي وی هغه سټپو والا فرشتې او هغه ماران او هغه لړمانان او هغه چې د خولې نه د اور لمبې تلې هغې ټولې رانه رخصت کړې ډېر زیات خوشحاله شم چې خدایه د لوی مصیبته خلاص شو په مارانو اجدهاګانو لړمانانو کې ګیر او په عذاب کې ګیر او دې سړي بچ کړم او جواب رانه د فرشتو هیر شو ده راته هغه جواب وکړو الله چې دا سړی څوک لاس ته مې کلک ونیوته یې څوک زه خو د لوی مصیبته بچ کړم وی زه انسان نه یم زه ستا درود یم درود چې په نبي علیه السلام باندې وي ما د الله شکر دا کړی تا چې دنیا کې ګناهونه خو دې ډېر کړل خو چې کله به وده کېدې نو په نبي علیه السلام باندې درود وی ما د الله زه ستا هغه درود یم ما د خدای پاک دا شکر راکړه او الله راولېږلم چې د ستا امداد وکړم ما سره امداد وکړو دا درود شریف فضیلت او برکت نو په درود کې ګوره ډېر لوی خیر دی ډېر لوی فضیلت او ډېر لوی برکت دی او وخت پې څومره لګي
زما په خیال کې یو 15 منټه ته وای نو 50 شپېته سرو ته رسولی شي او فایده پکې ډېره زیاته. یو کتاب د درود شریف په هکله باندې یو عالم لیکلی دی دلایل الخیرات ورته وایي، ټول په نبي علیه السلام درود. نو دی لیکي چې چا دې تپوس وکړو دا تا څنګه ولیکي، دا دې ولې ولیکي؟ وایي چې دا یو ځل په لاره باندې روان وم، یو بل خوا منډې وم چې اوبه به پیدا کړم، اوبه وڅښم، خو هېڅ انتظام نشته. ما چې خدای وایي تندې نه مرې. وایي چې داسې مې وکتل په هغه ځنګل کې یو کوی مې صحیح کړ، کوی راورغلم چې مې وکتل اوبه پکې دي خو بورقه نشته. ما وایي چې یاره اوس کوی خو پیدا شو خو بورقه نشته، او خو د ځنګل هغه کوي هغه ډېر جوړ کوی، هغه په ګزونو باندې لري جوړي، دې نه اوس اوبه څنګه نوباسي؟ نه بورقه شته نه رسی شته نه د کوزېدو ته انتظار ته چې د کوي ته پوښمه. ډېر پریشان داسې منډې وم داسې منډې وم. یو ماشومه جینۍ ده چیلی ګډې سره یې شپونکی راغی ولیده، په ما پوه شوه را منډه کړې. کاکا څه کوې؟ مې چې بچي اوبه نشته دې ګډو چیلو کې سره د اوبه اوبه چا دلې ساتلې، زه خو تندې مرمه او د اودس هم ضرورت دی، اوبه اودس هم نشته تندې مرم. وایي چې دا کوي دی که نه؟ مې چې کوي خو بچی دی خو بورقه نشته، تا سره که څه لوښي وي رسۍ وي چې زه پرې اوبه راوباسم ځان له. او بابا اوس نه دله راوباسم. ماشومه جینۍ ده نابالغه پېغله ملا نه ده، راله د هغه کوي په غاړه باندې ولید او څه کلمې وویلې او په دې کوي کې چوف کړه. چې چوف یې کړه د کوي هغه اوبه راوچتې شوې د کوي سر له راورسېد را ډک شو. پېسکه کاکا و په لپو لپو مې ترې اوبه وڅښلې، تږي هم ځان مې موړ کړ او دس مې پرې وکړ. بیا هغه جینۍ ولاړه ده، کاکا کار دې پوره شو؟ ما وی او بیا څه ووایې؟ ته دا مې ووایي چوف یې کړه بیا خپل ځای نه ویښله. جینۍ مې کلکه د مټه ونیوه چې ته پیری یې هغه فرشته هغه د جادو زده دی. دا دې څه لوبه وکړه؟ یو ټکي دی و بله کوي سر ته رالی او بیا دې بل ټکي و به مې یخ رالی، دا دې څه وکړل؟ وایي ما ته وایي چې نه خو زه فرشته یم او نه پیری یم، زه خو شپونکی یم او دغه اخوا غرونو شاته مې کلی دلته مې کور. وایي ما وایي چې دا دې څه وکړل؟ څه دم دې زده دی، جادو دې زده دی؟ وایي نه دا خو ما د استاد نه یو راکوټې ټکي زده کړی دی او چې څه حاجت مې دا ټکي ووایم او پروردګار مې هغه حاجت پوره کړي، هر څه ټکي هر څه جاجت. بیا چې شابه ما ته هغه ټکي وښایه، وایي درود شریف یې راته وښود چې دغه درود شریف دی. بس په نبي علیه السلام درود شریف ووایم نو چې څه مې حاجت دي هر قسمه چې وي به دغه درود ووایم او الله رب العالمین مې هغه کار کوي. شعر مخ را روان شي زما په چیلو باندې حمله کوي، خو چې درود شریف ووایم او چوپ یې کړم اشر به واپس تښتي. زه م ترې محفوظ یم او زما ګډې چیلی هم ترې محفوظ. په دشته بیابان صحرا کې ګډې چیلی سره ومه، که د اوبو مې ضرورت شي او که د ډوډۍ مې ضرورت شي دغه درود ووایم او چوپ یې کړم، پروردګار ډوډۍ هم راکوي اوبه هم راکوي ورسره راکوي. خو عقیده دغې ماشومې مضبوطه وګوره، یقین یې مضبوط. زمونږ هغه عقیده او هغه یقین نشته. که زمونږ هم هغه عقیده او هغه یقین راغی او دا مو پخته ایمان شو پوخ یقین هم شو چې مونږ هم درود شریف ووایو پروردګار به زمونږ مشکلات حل کوي، نو یقینا به الله وبغسې کوي. امام شافعي صاحب رحمت الله علیه چا په خوب کې ولید. امام شافعي صاحب خو ډېر لوی بزرګ و، د دین امام. چا تپوس وکړ الله سره څه وکړ؟ وی الله وبخله او ډېر لوی جنتونه خوشحالۍ راله راکړه. او وی ته ډېر لوی امام یې د دین د ډېر لوی خدمت کړی دی، ته به خدای ولې نه بخلې؟ وی نه نه ګورې په هغه نورو څیزونو نه په یو ټکي یې وبخلم، صرف یو ټکي باندې چې ور مخامخ شو وی چې الله ته به راسره حساب کې څه به کېږي؟ وی شافي تا یو عمل کړی دی او په هغه عمل دې بخم او جنتونه هم در کوم، نورې قصې دې پرېږده، ځای جهات ته بول. یو عمل باندې نور منځونه ورار څه ذکر هم الله ونه کړي، یو عمل هغه څه عمل دی؟ وی ما به یو درود شریف وی اللهم صل علی محمد كلما ذكره الذاکرون وغفر عن ذکره الغافلون. یا الله او پیغمبر علیه السلام درود شریف نازل کړي. څومره چې خلق د نبی علیه السلام ذکر کوي او که څوک یې نه یادوي، که څوک یې یادوي او که څوک یې نه یادوي. لکه دنیا کې اوس دوه قسمه خلک دی، څوک په نبی علیه السلام یادوي او څوک به یې نه یادوي. نو که څوک یې یادوي نو د هغې خلکو د یادولو چې څومره زمانه ده نو هغه درود هم پرې ویم، او چې څوک یې نه یادوي د دغې خلکو د نه یادولو چې څومره زمانه او ژوند دی نو هغه هم ورته درود ویم، یعنې د ټوله زمانه پرې درود وی. دا یو ټکې به مې وی چې د دغې درود د برکت نه مې وبخلې د جنت. د درود شریف ګورې وروڼو ډېرې زیاتې فایدې او د ټولو نه غټه فایده یې درته وښیم، د غټو نه غټه فایده هغه دا ده چې ته څومره درود وری نو یو فرشته را درود راوالي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وړي
او د پیغمبر علیه السلام په حضور کې ودرېږي هغه فرشته ورته وایي ای د خدای رسوله نن فلانکي د فلانکي زوی د فلانکي کلي په تا دومره درود وي نو چې د پیغمبر علیه السلام په مخ کې ستا او ستا د پلار نوم واخیستی شي وایه د دې نه بهتره سین بل شته زه خو اکثر طالبانو ته وایم زه یم که درود شریف یو ثواب هم میلولی شي خو چې دومره وشي چې د نبي علیه السلام په مخ کې ستا او ستا د پلار نوم واخیستی شي دا هم ډېره لویه خبره نو د درود د برکت نه ستا نوم د پیغمبر علیه السلام مخکې اخیستی دی